نندہ خیرات ٹیم دے زمیدار تراو تیما تاتو ما سپایان یی ما سر براو جائی پا خیرات پانی ما سر بیاو دے ادری گئی سا جیل تا تیاریم سا پانسا تا تیاریم سا سزا تا تیاریم سا ہر یو قسم سا سزا دا ایمال را کئی زاگی تا تیاریم قرآن شریفون را والی اپا قرآن شریفون سرا دی چوک ترا چاہی آقا دا پارسای متل لے وی تنگ آمد بجنگ آمد بلاخر دا صوابی سیٹی تاجران دا طویل لک ڈاؤن ادا معاشی قتل خلاف احتجاجی تحریک شروع کو او سرد قرآن پاک صوابی چوک کی یو احتجاجی مظاہرہ اکڑا دا صوابی دا تاجران و صدر محمد علی کا دیر جذباتی تقریر کو ویچ نن دا صوابی دا تاجران و سر اولاریم جیل تا تیاریم گرفتاری تا تیاریم ہر سزا تا تیاریم خو نور دا دکانداران و معاشی قتل نمنم ندی خلاف د باقاعدہ تقریر کو او پولیس اسپیکرونو اعلان کو چې روزی تاجرانو نن چکم دینو نن با خپل مستقبل فیصله کو چونکہ گرمی وا او محمد علی کا تاسو ته معلومه ده چې دینه مخ کې بای پاس اپریشن هم کړو په دغه دوران کې ډیره گرمی نه چکم دینو د هغه باندې د زړه دولر را او محمد علی کا پیښور ته چکم دینو یو ډیر افسوسناک واقع وشو چې محمد علی کا یو ډیر نر سړی دی او د ټول عمر چکم دینو تاجرانو د حقوق د پاره جنگ کړی دی نو نن هغه چکم دینو یو ځل بیا په هارت اٹیک رالی او بل طرف ته انتظامی چکم دینو تاجرانو سره مذاکرات هم شروع کړل منګه دا واو چې بای داسې یو درمیانه لار دی راوباسي چې د ایس او پیز خلاف ورزی ومنشي او د تاجرانو چکم دینو دا معاشي قطع ومنشي نو په دې باره کې چکم دینو محمد علی کاکا هم یو زبردست تقریر وکړ په رشکه کې دا دی ولاړ دی تاسو ګورئ نو یو لاک ډاون خلاف خلک راوتری تاجران نه اوتري هغه وایي چې دا زمونږ سیزن دی دا درې څلور ورځې زمونږ سیزن دی چې دا زمونږ بند شي نو زمونږ به چکم دینو معاشي قتل شي نو په دې باره کې چکم دینو انتظامیه څه وایي او مذاکرات شروع دي او کنه راځئ ما سره اوسئ په دې موقع باندې ڈی پی او صوابی چکم دینو هغه اسپتال ته لاړ او د محمد علی کاکا تپوس یې وکړ د هغه هر قسم هغه سره یې د تعاون یقین دانی ورکړه او د هغه د صحت یابۍ دپاره یې دوا وکړه نو دا هم یو ډېر ښه اقدام دی چې ڈی پی او صاحب لاړ تاجرانو حوصله افزائی وکړه.